اسلام علیکم ملګرو عمران خان یو نوی عالمی ریکارد قائم کړی دی اکم یو عالمی ریکارد دی او 2 کروڑا نوجوانان د عمران خان اصل طاقت ته هغه 2 کروڑا نوجوانان چې دی هغه سوک دی او بل اړخته عزت او ذلت چې دی هغه د الله پاک په لاس کې دی پرونه راسي په سوشل میډیا باندې د عمران خان او کوم کسانو چې پاکستان تحریک انصاف رې هو او هغه اوس د جانګیرترین په پاټه کې شامل شو د هغه سه تصاویر په سوشل میډیا باندې گردش کوي نه د هغه موازنه بکو چې څنګه عزت او ذلت چې دی هغه الله پاک ورکي بل اړخته د نون لیگ او چینی چور یعنی جانگیر ترین ترمنزا پراتلون کې ټیم کې اتحاد کی دی شي اتا تار دا دا وکړه دا هغه باره کې به با خبرې کو او بل لړختا هینا پرویز بټ د کومې تعلق چې نون لیگ سره دی نو هغه په پیپل پارټي باندې س الزام لګول دی او پرویز خټک چې دی نو هغه رابطه هم جانگیر ترین سره شوې ده او د وفا دویم نوم چې دی هغه علي محمد خان دی هغه نن یو ځل بیا په پنځم ځل باندې گرفتار شو دی باره کې به با خبرې کو دا ټولې خبرې په دې نیو ویډیو کې تاسو سره ڈسکس کوما خدا غی نمخ که تاس طول و مرگرو تا دا ریکویست چی دا ویڈیو مخ که ملگرو سرا ضرور شیئر که او تاس خپل قیمتی رای هم ماسر پا کمنٹ که ضرور شیئری که که لاول رازو چی عمران خان کم یو عالمی ریکارڈ قائم کرده ده نسنگ تاس تا پتا دا پرون د عمران خان په اسلام آباد های کورټ کې او نیب کې پیشی وا نه عمران خان پورا پا 20 مقدماتو کې په عدالت کې پیش شو او دا د خپل نویت یو منفرد ریکارد دی چې په یو کس په یو ورځ باندې په 20 مقدماتو کې په عدالت کې پیش شوی وي او عمران خان دې حوالې سره پرون یو ټویټ هم کړو او هغه دا ویلو چې یاره ما نن یو عالمی ریکارد چې دی هغه قائم کو او هغه ریکارد چې دی نو د کرکټ په میدان کې نه دی بلکې هغه ریکارد دا دی چې ما په 20 مقدماتو کې په عدالت کې پیشی وشوه او چې په هغې کې د قتل دهشتګردۍ او د بغاوت چې کومې مقدمې دي نو هغه شاملې دي او چې کومه د کمال خبره ده نو هغه دا ده چې کله زه د نیب په حراست کې وم نو هغې ټایم کې هم په ما باندې چې کوم نو فوجداري مقدمات دي نو هغه په ما باندې وشو نو دا یو خپل قسم لا یو منفرد ریکارډ هم دی بل اړخته 2 کروڑه نوجوانان چې دي هغه د عمران خان اصل طاقت دی نو هغه 2 کروڑه نوجوانان چې دي نو هغه کم دي کم چې الیکشن کمیشن د طرف نه یو اعداد و شمار جاری شوی دی او د هغې مطابق دې ټایم کې په پاکستان کې چې کم کول ووټرز دي نو د هغې تعداد چې دی 12.63 کروڑ دی او په 2018 کې دا تعداد چې و نو هغه 10.59 کروڑ یعنی په دې کې 2 کروڑه ووټرز چې دي نو هغه اضافه شوې ده په هغې کې چې کم زنانه اوټونه دي نو هغه دي 5.89 کروڑ او چې کم مرد ووټرز دي نو هغه پکې دي 6.80 کروڑ او ټوټل ووټرز چې دي په پاکستان کې نو هغه دي 12.63 کروڑ اوس پرې 12.63 کروڑ کې چې کم کسان د 18 سال نه والا 25 سال پورې د هغوی عمر دی نو هغوی تعداد دی 2 کروڑ او دا هغه 2 کروڑ کسان دي چې په کمې کې 95% کسان چې دي نو هغه عمران خان سپورټ کوي او هغه سره ولاړ دي بل اړخته چې کوم ده 25 سال نه والا 36 سال پورې دي نو د هغوی تعداد چې دی نو هغه هم 2 کروڑ دی او په دې کې هم ډېر تعداد داسې تقریبا د 80% نه زیات تعداد هغه عمران خان سپورټ کوي نو اوس چې کوم دا خاص کر دا 4 کروڑ دي او بیا دا خاص طور باندې دا 2 کروڑ کسان چې دي نو د دې نه چې کوم مخالفین دي د عمران خان هغه ډېر زیات خوفزده دي چې څومره هم ووټ بینک دی د پاکستان تحریک انصاف نو هغه اصل کې د عمران خان ووټ دی او که څومره کسان هم پاکستان تحریک انصاف پرېږدي نو په هغې باندې څه فرق نه پروزي بل اړخته جانګیر ترین او پرویز خټک هم خپل منځ کې ټیلیفونیک رابطه کړې ده او جانګیر ترین چې دی پرویز خټک له د ملاقات دعوت ورکو پرویز خټک هغه چې کوم دعوت و هغه قبول کو او اوس راتلونکي ټایم کې کیدی شي دا ملاقات وشي او بل اړخته پرویز خټک جانګیر ترین له چې کوم نوې پارټي جوړه کړې ده نو په هغې باندې وله مبارکباد هم ورکو بل اړخته تاسو ته ما ووایي چې عزت او ذلت چې دی نو هغه د الله پاک په لاس کې دی او پرونه داسې څو تصویران داسې دي د عمران خان او هغه کسان چې کوم پاکستان تحریک انصاف یې پرېښې دی او د جانګیر ترین په پارټۍ کې شامل شو نو هغه په سوشل میډیا باندې ډېر زیات گردش کوي د تصاویر تاسو په سکرین باندې کتی شئ دې کې د یو تصویر کې تاسو وګورئ چې عمران خان هغه کس دی چې پرون په 20 مقدماتو کې په عدالت کې پیش شو او په هغه باندې چې کوم ټوټل مقدمات دي هغه د 150 نه زیات دي نو هغه ته وګورئ د هغه مخ ته وګورئ څومره هغه پرسکونه دی او بل اړخته هغه کسان چې کوم د جانګیر ترین په پاټۍ کې شامل شوي دي نو هغوی بیګا چې کوم د هغوی تقریبا استحکام پاکستان چې کومه نوې پارټي هغې جوړه کړه د هغې چې کوم تقریبا نو هغې کې د درې کسانو تاسو خاص کر وګورئ علي زیدي فواد چودري او فیاض الحسن چوهان نه هغوی خپل مخونه چې دي نو هغه پټول او کوشش یې کوو چې هغوی د کیمرې مخې ته رانه شي یعنی هغې باندې یو شرمندګي وه هغوی ته وګورئ او بل اړخته چې کوم عمران خان دی هغه ډېر زیات پرسکونه دي اگر چې په هغه باندې دونه مقدمات هم دي نو کوم عزت چې دی هغه الله پاک ورکوي او بل اړخته د نون لیگ او چې کوم چینی چور جانګیر ترین دی
د هغې ترمنځ راتلونکي ټیم کې اتحاد هم کیدی شي. دا دعوه چې دا د نون لیگ یو اهم رهنما اتاتار کړی ده او هغه دا ویلی دي چې نون لیگ په راتلونکي ټیم کې په پنجاب کې چې کومه استحکام پاکستان نوې پارټي جوړه شوې ده نو هغوی سره سیټ ایډجسټمنټ هم کولی شي او د جهانګیر ترین او د نون لیگ خپل منځ کې چې کوم تعلقات دي نو هغه ډېر ښه دي. او تاسو ته دا یاده وي چې دا هغه نون لیگ دی چې جهانګیر ترین ته به دا وایي چې یاره دا چینی چور دی، یعنی چینی مافیا دی، او اوس هغه جهانګیر ترین چې دی نو هغه چینی چور نه دی بلکې هغه دوی سره ډېر ښه تعلقات دي او راتلونکي ټیم کې دوی سره به چې کوم اتحاد دی نو هغه هم کوي. دا وفا دویم نوم چې دی هغه علی محمد خان دی. پرون دا پېښور سنټر جیل نه هغه رها شو، بیا د مردان پولیس په څلورم ځل باندې هغه گرفتار کو او نن یو ځل بیا هغه عدالت بېګنا تصور کو او هغه چینی نو هغه بری کو. خو چې کوم اینټي کرپشن یونټ دی نو هغه په پنځم ځل باندې گرفتار کو. خو هغه دې ټیم کې عمران خان سره ډېر کلک ولاړ دی، هغه د پریس کانفرنس نه انکار کړی دی. څومره کسان هم چې د پریس کانفرنس کولو نه انکار کوي نو هغه دوباره گرفتاریږي، یعنی څلور پیرې پنځه پیرې شپږ پیرې هغه گرفتاریږي. اوس علی محمد خان ته وګورئ، نن چې دی گرفتار شو دا د ده پنځم ځل او څلور پیرې عدالت دې بری کړی دی او په پنځم ځل باندې دی چې دی نو گرفتار شو. بل اړخته د نون لیگ او پیپل پارټۍ ترمنځ چې کومه لړۍ ده نو د هغې باقاعده آغاز شو او په کشمیر کې پرون یو ضمنی الیکشن و، هغې کې پاکستان پیپل پارټۍ چې دی نو هغې برتري حاصله کړه په دویم نمبر باندې د نون لیگ امیدوارو او په درېیم نمبر باندې د پاکستان تحریک انصاف امیدوارو. د نون لیگ هینا پرویز بټ کومه چې د مریم نواز ته ډېره نږدې ده او یقینا هغې چې دا کمپیټ کړی دی دا د مریم نواز زبان دی او هغې په پاکستان پیپل پارټۍ باندې الزام لګولی دی چې کوم د مخرونو لګولو د دوی هغه روایت دی نو هغه دوی په کشمیر کې هم ځان وښودو او داندلی چې دا نو هغه نامنظوره ده. او راتلونکي ټیم کې به داسې وګورئ ځکه چې کوم یعنی دې نه دا ظاهرېږي چې دې ټیم کې پی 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 هم په حکومت کې موجوده ده او نون لیگ چې دی هغه هم په حکومت کې موجود دی، یعنی نون لیگ حکومت د حکومت خلاف آواز اوچت کو. او بل اړخ ته چې کوم چیرمین پی سی بی کوم معامله ده نو په هغې باندې هم د نون لیگ او د پیپل پارټۍ ترمنځ شدید اختلافات دي. پیپل پارټۍ دا وایي چې یاره موږ به زکا اشرف چې دی نو هغه چیرمین جوړو او بل اړخ ته د نون لیگ چې کوم امیدوار دی نو هغه نجم سیټی دی او د دوی چې کوم دا خپل منځ کې دا کوم لړۍ شروع ده نو راتلونکي ټیم کې به دې کې ډېره زیاته اضافه کیږي. څومره هم چې ټیم تیریږي د دوی چې کوم خپل منځ کې اختلافات دي نو هغه به ورځ ته ورځ سیوا کیږي. ګورو چې راتلونکي ټیم کې څومره هم اپډیټس وي او په دې پیج باندې تاسو سره شیر کوم. دا ویډیو سره مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ. د الله پامان.